عمران خان پاسکو اوس په دوی زېلو دوی پاسکو هو زهنه منم 75 روپے پر الیکشن باندې خرچو شو ټیټو کرا دا به چر وباسي ها تب زما اوستان پر ټیکسون کې وباسي نو مداري وسره دي زرداري هغه مداري خو بس یو سټو نه اخلي حالات نو ډوټي زیات خراب دي پچی راته نه قشان نه تنه سي راته سمشته نه په پټي کوټه کې نه سي ما اور سړي عمران خان سوچ کو چی راشي کنه نو وس زه دي خپل مشرانو ته ویمه چې کم سي پاشي کم سي پاشي وي دي جاو جاو جی بل کارت به بحال ان شاء الله جی انګر خاري به بحال بالکل جی دلا څنګه خیر شي کنه جوړي الحمد ټماټر ګران دي ګرځا ټماټر بسل بسل خو دونیم سو ته نه ورسي دي بس هغه بیل دا ور وس سي واشي یا بلا جنډي لګي دي دي اوټونه خو شو خیره ارزاني برا شي کنه مشکل ده نو مشکل ده ها مشکل ده بس د پیټي دور کې نه منه مرزا دي پیټي دور کې نه منی نه منه مرزا نه ولی بس دا خلک دوی خو عمران خان پاس کو اوس په دوی زېلو دوی پاس کو زه نه منم دا ولی بس دا خو تا غد زرداری څه خبره کې دا نه راکم دی ای بتا سو پارٹی منی وزې نه نه راکم کې نه راځنه نه کمې بس دوی چې کومه بشي نه کمې حالات به ټیک شي نه ټیکي دا بس څه کو دا نورم تباشي نورم تا نورم تباشي دا خطورې خبرې ته مولانا بي جګر صاحب ته بس راو دا مل تباشي تر روان دي ها سبق وستا سوچ کړی دی نه ته په ټول م ټماټر خرڅې او بس مل تبا دی مل غرق دی او ټیکو به نه د خیره نو بس به دا ټیک شي پس به ټیک هغه کینو کنه پیسې لا به کو خپل منځ کې به خبره کو دا چې چا پیټی له اوټ ور کړی هغه هغه به کینی هغه به دې مو هغه به دې مو چې پیټی له جمعیت له اوټ ور کړی ها مولا قاسم صاحب لا قاسم صاحب زفې جی خیر دی بلی امن دی امن بجی اسوک چې بار بار عمرې کوي کنه دا دا تاسو دا تاسو دا بوزر تاسو وینئ لوري خبره ما بره وکي هغه عمرې د دې جنې کیږي پکار دی هغه پیسې راولې دي مشرانو نور کی کم چې غریب راني دا جنې کیږي خپل جی د پیټي حکومت په دې خای چې سخت کاړو غریبانان ټولو کنه هغه اور څه ختم او د غریبانو په دې پاکستان کې شته چې یو روپے وس دغه سره کیږي نه نو الله دې سوک چې بار بار دې عمرې خبر زما وره عمرې لمزه هغه عمرې پیسې راولې چې د جمعات کې ورکې یو غریب له ورکې تاسو عمره د مدلته وشوله بس دې اوس ما دا وتی بس پی ٹی آئی گورنمنٹ سبدا میں گئی خط پشی کر انشاء اللہ جی لکا سنگ چدا بابا گان جاڑ انشاء اللہ جی دارس آرس وقت میں جاؤ جاؤ جی بلکت کارڈ بابا حال انشاء اللہ جی انگر خانی بابا حال بلکل جی انشاء اللہ لالا سر جی زبا تیاری مزوری ما ذرائی کن لگے جی نو حالات میں لو بوٹی زیاد خراب دی پچی رہتا تھا قشان رہتا نا اسی جاتا سمجھتے ہیں نا بابا دی کوٹا کے ناسے ما حالات میں خراب دی بھی ہی سکار کے جاڑا مکنہ سکار کے سر جی بازے دیا خخت ما سڑے کو جی دا څه ماشوم دا غوړم ما خاطر کوم سر ها دا غاړه کې نه څوک غاډه راته ملو شو خو خاطر کې کوم سر او غاډه راته ملو نه شي با تا قشان جو کور تا خو زه ما ځګر دې سر شي با دا زرا وانی ما کور ته زما ها او مزوري نه شي مزوري نه شي سر پیسې نشتا پیسې اصل نشتا غریبی دا غریبی دا دې کور کې دې ماشوم دا څنګه خیر دې ټیک ټاک یاره مشکل ہے کو مہنگائی ختم شي نه ختمي 75 روپے پر الیکشن باندې خرچو شو ټیو کرا دا بر چر وباسي ها تب زما استاد پر ټیکسون کې وباسي نو چې ټیکس لګیا لډي بوبړم کرای نه کی غوډي بوم کرای نه کی چیبم کرای کی سر مشکل ہے کو مہنگائی ختم شي ها دا 75 ارب روپے ولي لگا ولي دا الیکشن یې کوپی ها ها یو الیکشن څه پیدا با سرنګ براوړي مشکل ہے مشکل ہے ها سټو اصل کې چا غسي یاره د الیکشن پرد باندې وړه 200 روپے اوس 300 روپے ترونه دا ته ماته وایو ا چې د بیا هر پوری دا به 4000 روپے ترې سیدي دا وړه ها مشه کولار ځان شي ها غریب سره په وو بچار یاندې ها په نور څه پشي باندې ها نو بیا چې کله غریب راوځي او بیا کله شوکی مو کې کوي نو بیا ویاره د شوکا وکړه مجبوری دا مجبوری دا بچو جاړي سبا کې شوکا مخه مخه دې بابا چې کوم جړه وکړل نن زه بمبل ور د بس څه تلاش کې ورو بابا خډیر دې مت سړې دي ډوړه ډوړه بچي دي خزانه څه دغه لګي ځان مزدور کې کو 200 غګډي کو 500 روپے غټي د څه خرڅه چې هغه دې اړیم نشي کولې تا نو څه بیا هغه حکمرانانو ته چا کوم بوس کینی او کوم سیټ اپ به جوړي هغه ته څه وې دا غوي خوښ کیږي ټیک شول کنه او دا خدا غوي تاسو رم پنځم ځل لې ټیک شول دا وې دې ځل به خوشي دې ځل به خوشي دې ځل به خوشي کله به خوشي زمون ګوډ بس پیدا و کی کس پیدا نشته کس پیدا نه کوم چې غو خوښي په ځل چې غو خوښي کسین ته تبه دې والله چې تبه نه بس تبه مننه مهرباني اجي سب څنګه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته جی
سبا کو د خیره نو دا خو الله تعالی لک لک شکر چې کم از کم زنګ په صبح کې بسیت کارت وغیرہ کھلاو شي دغه پی ٹی آئی حکومت خو دلته کې غیبه ختم شي یاره که ختم نشي نو کم از کم لګه گزاره به وکي خو د مرکز کی حکومت خو نو ورکه په صورت هم نو ورکه ترکه مې زنګ نه ورکه اٹھونه خو ګټ نو اٹھونه خو ګټلې خو مونږه سار ګور اکثر کنه په فیسبوک هم ګور تاسو هم کنه کر فیسبوک راځي ګورم او نو دا غا سیټوال حالت کر کې دغه وسره غو مداري وسره دي زرداری هغه مداري خو بس یو سټونه اخلي په درکه مې جدار مداري توب نه ختم شو پاکستان کې داغه پوری د دې سم نه کیږي خدا مداري توب ته ختم شو نو مې دې جگہ چې کمنډیټ پاکستان عوام ورکړې دي پی ٹی آئی لا نو په کار دې احترام وشي په هر صورت کې اوی د خپل سټونه ملاو شي ګور جنډه دې واغستا سړې ولا بن کو چې کم غټ غټ کسان وغه ولا بن کو بیا م الله تعالی پاغه دونه کرم وو چې عوام روچت شو او غلې غا سټوار کو چې موږ بخپل باندې الحمدلله پی ٹی آئی سره ولاړو منډه مولوالي ته 2013 نه ول منډه وو لګیایو خو کم از کم دا حالات نو دا چې کم اوس په موجوده پدې سو میاشتو کې کم عمران خان کوز کړو د عمران خان حکومت کې څه غلطي وا صرف ابسولوټلی ناټو دا غلطي وا دا کچری دانې دا چې کم دې کولې شو ټیک دا حکومت لګ صبر به کړو کو هغه څه کولې شو کو ټیک دا غنچا ولاړو وټ نه ورکاو مننه جی مهرباني څنګه یې وخت مشي د خیر یره جی مو خو الحمدلله کی پی کی ټول وټ ورکو عمران خان لا اور سړی د عمران خان سوچ کو چې راشي کنه نو وس زه دې خپل مشرانو ته ویمه چې کم سي پاشي کم سي پاشي وي کم سي کم زدي ته دا زمونږه پیل له عوامو چې دا ګورنمنت چې کم دې د عمران خان تبري دي چې پته ولګيږي چې سړي جوړي مزمنګ دا سوچ دي چې منګای سي واقعي کې کمیږي هلې دې مزمنګ خو چې هغه ته پرې نو موږ په خوشاله هغه ته پرې نه دي بیا نو بس دا مزمنګ به پدې معنی نه خپه وي جنو.